بالکل دا صرف یعنی مینا گئی بس لا وہ معمولی گنا گئی نور چک مگ نہ چے ہائے ونی دو نے بس خامہ دار ویڈیو کا اس را تے شروع ہوا ہائے خامہ دار تصویر ہوا منیر خان بیٹھا ہوں مدریا صبر کا ولے کہ ویڈیو لیو منٹ ہو جوڑا شی کنا ہاں صحیح میں تے دس شروع باسما یار ماشاءاللہ ڈیر زبردست ہے یار زګه عربی اسونه خو مشهور دي د دې سره خبر کوم د دا شانت دی یو سیمن چوڑے کنا پاکستان کې سپلور تر داسې بچی ته را پیدا کی قسم دې په خدای 10 لک روپیا را لګا دغه را کیه پنجابیان صحیح خبر دا خبر نه دی یو زه الک بچی راځه دلته نه وځه راځه په رحمت دی حالت نور تاسو بیا بډیر کلیر راځي ماشاءالله تاسو غوړ غوړ ښکار یار تاسو اچھا نه ګلاوی نه او ګنه نه دی ګډر خوان دی با بس بس کدا را گئی نو نور دغه لګی مستی نا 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 هاي ودسه مستی کوي سره بس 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 نا نا بچنا اوس را له تصویر بس